یو خاطره دا د ماته یاد د همیشه به شپې درې بجې ولې زه ویده نه وم ویښولم نو هسې راپاڅېدم زما د کړکۍ نه دا لاندې سویمنګ پول ښکاره کېده چې لاندې ما وکت زموږ درې لوبغاړي د سویمنګ پول سره پراته وو همداسې شپې درې بجې همداسې سایډ سره پراته غواړې نمونه یې واخلې نه نمونه نه باید نوم یې وانخلم خو هغه درې لوبغاړي نو هلته زه ډېر زیات خفه شولم د خفګان نه پراته وو د خفګان نه پراته وو چې ډېر وخت نه پراته وو هم تر سهار بس مانځه پورې په دې چې هېڅ چا هم په اتاق کې ځای نه کېده چې چېرته لاړ شم یو بل اتاق ته به وتلو هلته کېنو لږ مسافر شي نو هغه یو داسې وخت و ډېر زیات مشکل وخت و